بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په نننۍ ویډیو کې به انشاءالله مونږه د نورانی قاعدې شپږم نمبر کلاس وایو، شپږم چپټر. مخکې چپټرو کې مونږه حرکات، تنوین دا ویلو. حرکات زبر زیر فیشته وی او تنوین دو زبر دو زیر دو فیشته وی. په نننۍ ویډیو کې نننۍ کلاس کې به انشاءالله مونږه د هغې حرکات او د تنوین نه ټکي څنګه جوړو، څنګه به یو ځای کوو، دا طریقه به مونږ نن په دې کلاس کې زده کوو چې د حرفونه به په زبر زیر فیش او په تنوین سره څنګه یو ځای کوو او د هغې نه به پوره مکمل حرف یا ټکی څنګه جوړو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. حمزه زبر ا. کم ټکی ته به حمزه وایو چې زبر زیر فیش، کم الف باندې زبر زیر فیش راشي هغه به حمزه وي، چې کم خالی راشي علاوه د مد نه، مد چې پې راشي هغې ته مونږه الف ویلی شو. با زبر با. ابا ګوره چې په حمزه باندې مد، په حمزه باندې زبر راغی، په با باندې او سره زبر راغی، نو ابا یو ځای چې مونږ کو نو څنګه به وایو؟ ابا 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 به غلطي. ابا دال دو زبردن. ابدن ابدن. اوس کله چې وقف کو په دې باندې د وقف مشق بم په دې سبق کې مونږه کو، چې وقف کو یو زبر به ختم کو، یو به د الف مقدار باندې اوږدیږي. وقف ابدا. حمزه زبر ا. حا زبر حا. دواړه چې یو ځای کو ثبت جوړیږي. احا احا. دال دو پیش دن. احدن. د ټکو د صحت په مکمل خیال ساتو چې کم ټکی د کم مخرج نه ادا کیږي، د خپل مخرج نه به ټکی ادا کولو کوشش کو. احدن. وقف چې کله کوو هرې حرف دلته ساکن کو، دو پیش دی. احد. مخکې سبقونو کې به بیا مونږ وایو چې ساکن حرف څه ته وایي. حمزه زبر ا. خا زبر خا. اخا. ذال زبر ذا. اخذ. وقف اخذ. وقف فلدی څنګه کو؟ اخذ. حمزه زبر ا. ذال دیر ذی. اذی. نون زبرنا. اذن. وقف اذن. حمزه زبر ا. میم زبر ما. اما. را زبر را. اما را. را باندې چې کله زبر راشي یا پیش راشي پیړ به وایو. اما را. وقف امر. حمزه زبر ا. نون الف زبر نا. دلته کې لیکلي دی پړه نون، یعنی کم ځای کې چې دا نون الف زبر نه راشي نو دا به اوږدیږي نه، د دې سره به الف نشي ویلی. انا. با زبر با. یو ټکی به یو ځای کوو، د هغې نه به ټکی جوړو مکمله، د دې طریقه باندې به اسانه وي. خا زیر خی. بخی. لام زبر لا. بخیلا. وقف بخل. با زبر با. را زبر را. برا. را زبر را. برارا. تا دو زیر تین. براراتین. براراتین. وقف براره. ګول تا به په وقف په حالت کې په ها کې بدلیږي، دا یاد ساتئ. جیم زبر جا.
عين زبر ع جع لام زبر لا جعل وقف جعل جيم زبر جا ميم زبر ما جمع عين زبر ع جمع وقف جمع حا زبر حا سين زبر سا حسا دال زبر دا حسد وقف حسد. یعنی کله چې ضرورت راشي زمونږ په قرآن مجید کې د وقف کولو نو ځکه دلته مونږ د وقف پریکټس کوو چې وقف مونږه څنګه کوو. کله چې په حسد باندې مونږه ومن شر حاسد اذا حسد کله چې مونږ بیا حسد باندې وقف کوو نو مونږ به آخري حرف ساکن کوو. حسد حا زبر حا شین زبر شا حشا را زبر را حشر وقف حشر. خا زبر خا شین زیر شی خشی یا زبر یا خشیا وقف خشی. خا زبر خا لام زیر لی خالی قاف زبر قا خلقا خلقا وقف خلق. خا پیش خو لام زیر لی خلی قاف زبر قا خلق وقف خلق. ذال زبر ذا كاف زبر كا ذكا را زبر را ذكر وقف ذكر. را زبر را فا زبر فا رفا عين زبر ع رفع وقف چکلکو رفاع. را زبر را بعض خلک یو غلطی کوي چې بیا په ټکی باندې پوهیږي نه بیا سبق صحیح نشي زده کولی. هغوی څه غلطي کوي را زبر را قاف زبر قا با زبر با تا دو زیر تین دته بیا دا پته نه لګي چې ما څه ووې د دې نه زه اوس ټکې څنګه جوړ کوم. صحیح طریقه دا ده ګوره را زبر را قاف زبر قا راقا دو ټکي ما یو ځای کړه د دې نه راقا جوړ شو. با زبر با با زبر با سره یو ځای کوم دې نه به څه جوړیږي راقبه. تا دو زیر تین و سره یو ځای کوم تا دو زیر تین راقبتین وقف راقبه. سین پیش سو را پیش رو سورو را دو پیش رن سرورن وقف سرور. سین زبر سا فا زبر فا صفا را زبر را سفر تا دو زیر تین سفراتین وقف. وقف چکو آخری حرفه گول تا راغلی ده په ها کې به بدلو. سفره صاد پیش صو حا پیش حو صحو فا دو زبر فن صحفن وقف چکلکو دو زبر راغلی دی آخره کې یو زبر به ختم کو یو به د الف مقدار یو سره به الف لګو الف مقدار به اوږد شي. صحفا واو زبر وا سین زبر سا وسا طا دو زبر طن وسطن وقف وسطا طا زبر طا با زبر با طبع قاف دو زیر قن طبق وقف طبق. طا زبر طا دو زیر کې بم آخري حرف ساکن کیږي چې کله وقف کو. طا زبر طا با زبر با طبع قاف دو زبر قن طبقا وقف
طبقا طا پیش طو واو دو زبر ون طوون بیا دو زبر راغلی دي نو وقف فسنګ کو طوا وقف طوا عین زبر ع با زبر با عبا سین زبر سا عبسا وقف عبس وقف ستوي आवाज او سا دواړه بند شي دي ته وقف وي عین زبر ع دال زبر دا عدا لام زبر لا عدل وقف عدل زبر زیر پیش کې به آخري حرف ساکن کیږي صرف دو زبر کې با د یو الف مقدار باندې اوږدیږي چې کله وقف کو یو زبر به ختميږي او په ګول تا کې با وقف کې ها کیږي مطلب ګول تا په ها کې بدليږي عین زبر ع لام زبر لا علا قاف دو زرقن علق وقف علق عين زبر ع ميم زبر ما عما دال دو زير دن عمد وقف عمد عين زرعي نون زبرنا عنا بعدو زبربن عنبا وقف عنبا غين زبر غا با زبر با غبا را زبر را غبرا تا دو پیشتن غبرتن وقف غبره فا زبر فا عين زبر ع فع لام زبر لا فعل وقف فعل قاف زبر قا تا زبر تا قتا را زبر را قطرا تا دو پیشتن قطرة وقف قطره قاف فشقو تا زیرتی قتی لام زبر لا قتلا وقف قتل قاف زبر قا دال زبر دا قدا را زبر را قدر وقف قدر قاف فشقو را زیری قری همزه زبر ا قری ا وقف قری قاف زبر قا سین زبر سا قسا میم دو پیشمن قسمن وقف قسم کاف زبر کا با زبر با کبا دال دو زیر دن کبدن وقف کبد کاف فشکو تا پیشتو کتو بعدو فشبن کتبن وقف کتب کاف زبر کا سین زبر سا کسا با زبر با کسبا وقف کسب کاف زبر کا فا زبر فا کفا را زبر را کفرا وقف کفر کاف فشکو فا فش فو کوفو واو دو زبر ون کوفوان دو زبر راغلی دی وقف حالت کې با وقف کوفوا یو زبر به ختم شي یو به د الف سره اوږد شي لام پیش لو با زبر با لوبا دال دو زبردن لوبدن وقف لوبدا لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لومزا تا دو زیرتین لومزتین
وقف حالت کې با آخری حرف گولتا ده په ها کې به بدلیږي لمزه لام زبر لا ها زبر ها لها بادو زیر بن لهب وقف لهب میم زبر ما سین زبر سا مسا دال دو زیر دن مسدن وقف مسد نون زبرنا خا زیر خی نخی را زبر را نخی را تادو زبرتن نخیرتن وقف نخیره واو زبر و جیم زبر جا وجا دال زبر دا وجد وقف وجد واو زبر و سین زبر سا وسا قاف زبر قا وسق وقف وسق واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با وقب وقف وقب واو زبر و لام زبر لا ولا دال زبر دا ولد وقف ولد واو زبر و ها زبر ها وها با زبر با وهب وقف وهب ها پیش ہو میم زبر ما ہما زا زبر زا ہمزا تادو زیرتن ہمزتن وقف وقف صورت کے بگولتا پہا کے بدلے کو ہمزا ها پیش ہو دال دو زبردن هدن وقف هدى صدق الله العظيم.